کابل کې 250 کورنیو ته د خوراکي توکو مرستې وویشل شوې. د افغاني سرې میاشتې له لوري یو ځل بیا په مرکزي مرستون کې پر 250 اړمنو او معلولینو لرونکو بېوزلو کورنیو څه باندې 19 ټنه خوراکي توکو مرستې وویشل شوې. دغه مرستې د روژې مبارکه میاشت کې د مستحقو کورنیو د خوراکي ستونزو د کمولو په موخه د ترکیې د سرې میاشتې په مالي ملاتړ چمتو شوې وې. د افغاني سرې میاشتې ټولنې الحمدلله نن یو ځل بیا د مبارکې روژې د رارسېدو په مناسبت د 2500 هیوادوالو د کابل میشتو اړمنو معلولو سره خوراکي توکو مرسته وکړه چې دغه مرسته د ترکیې هیواد د سرې میاشتې لخوا چمتو شوې وه او اړمنو او معلولو هیوادوالو ته ورسېده. د یادونې وړ ده چې د هفتې په جریان کې د هفتې په ورځ د کابل په مختلفو ناحیو کې د خرما د توزیع ویش د یکشنبې په ورځ 500 کورنیو ته او همداراز د دوشنبې په ورځ 2500 کورنۍ اړمنو ته او د تیرې ورځې په اوږدو کې 1000 کورنیو ته هغه هیوادوال چې په وروستیو کې د همسایه هیوادونو نه په اجباري ډول هیواد ته راستنه شوي ول الحمدلله 1000 کورنۍ ته د خوراکي موادو توزیع وه او نن هم د افغاني سرې میاشتې ټولنې په مرستون کې د قدرمن مشر شیخ شهاب الدین دلاور او د مرستیال په شتون کې او د افغاني سرې میاشتې د کاري شریکانو له جملې د ترکیې هیواد د سرې میاشتې د سفارت محترم معاون او دلته په افغانستان کې د نماینده په شتون کې تر اړمنو معلولو هیوادوالو خوراکي توکي ویشل شول. د افغاني سرې میاشتې ټولنې رئیس د ترکیې سرې میاشتې د بشري مرستو څخه مننه وکړه او ویل ترکیې هیواد له اوږدې مودې راهیسې تل په ستونزمنو حالاتو کې له اړمنو افغانانو سره بشري مرستې او همکارۍ کړې دي. د سرې میاشتې رئیس همدارنګه زیاته کړه چې افغاني سره میاشت هڅه کوي څو له خپلو کاري شریکانو سره په همغږۍ د هیواد نورو اړمنو او بېوزلو کورنیو ته هم مرستې برابرې کړي. د ترکیې د هیواد او د خلکو نه زیاته مننه کوو. له ډېر اوږد تاریخ نه د افغانستان او د ترکیې د ملت او د حکومتونو ډېرې پراخه او دوستانه او اسلامي او مذهبي اړیکې دي او په هر وخت کې همکاري کړې دي خصوصا تر څو چې زه راغلی یم د سرې میاشتې په چوکاټ کې مسؤلیت راته غاړې شوی. یقینا چې د ترکیې د حکومت او د ملت مرستې د ستایلو وړ دي او مننه ترې کوو. لا بل لوري په افغانستان کې د ترکیې د سفیر مرستیال وویل چې د روژې مبارکې میاشتې په درناوي او د دواړو هیوادونو د دوستانه اړیکو پر بنسټ ترکیه له اړمنو افغانانو سره خپلې بشري مرستې دوامداره ساتي. Türkiye insani ve kalkınma yardımları konusunda ترکیه د بشري او پرمختیایي مرستو په برخه کې له افغانستان سره چې کوم ملاتړ له لاسه کېږي هغه ترسره کوي. زموږ ادارې لکه د ترکیې سره میاشت د ترکیې د همکارۍ او پراختیا اداره یعنې تیکا افاد او زموږ غیر دولتي مؤسسې د ورور افغان ادارو او چارواکو سره په همکارۍ کار کوي تر څو د افغان ولس اړتیاوې پوره کړي. په همدې ترڅ کې د ترکیې سرې میاشتې او افاد په همغږۍ او غیر دولتي مؤسسو په مرسته چمتو شوې زموږ د نیکۍ 40 ریل ګاډی 13 دسمبر په میاشت کې افغانستان ته راورسېدو. دا چارې د اسلامي ورورګلوۍ اخلاق په چوکاټ کې د ترکیې د خلکو لخوا د سخاوتمندانه ملاتړ له امله ممکنه شوې دي. geçtiğimiz Aralık ayında Afganistan'a ulaşmıştır. په افغانستان کې د ترکیې د سرې میاشتې مسؤل وویل د ترکیې سره میاشت به له افغان ولس سره خپلې بشري مرستې جاري وساتي او هڅه به وکړي څو راتلونکي کې له افغاني سرې میاشتې سره په ګډه لا ډېرې اړمنې او بېوزله کورنۍ تر پوښښ لاندې راولي. زموږ لپاره دا ستر ویاړ دی چې د افغاني سرې میاشتې سره اوږه په اوږه د افغانستان د ولس ترڅنګ ولاړ یو او د اړتیا په وخت کې خپله ونډه ادا کوو. روژه د شریکولو ایثار او اخلاص میاشت ده. دغه خوراکي بستې چې نن دلته دي د ترکیې د خلکو مینې دعا اخلاص او سلامونه پیغام دی چې د افغانانو ورونو او خویندو سره د روژې په میاشت کې شریکوي. دا مرسته موږ ته یادونه کوي چې موږ یو امت او یو بل ته مسؤل یو او د یو بل د لاسنیول زموږ د دین او انسانیت غوښتنه ده. موږ باور لرو چې د بشري مرستې یوازې د اړتیا پوره کول نه دي
بلکې د انساني کرامت ساتل، د امید ژوندي ساتل او د ټولنې ترمنځ د اعتماد پیاوړتیا ده. دا یادونې وړ ده چې ویشل شوې مرستې کې د هرې کورنۍ لپاره 50 کیلوګرامه اوړه، 10 لیتره غوړي، 10 کیلو وریجې، 4 کیلو لوبیا، 2 کیلو بوره او 1 کیلو خورما شامل وو.